Dear viewers and listeners, I hope you will be fine, happy and healthy today. Today we are going to discuss the questions and answers of habitual activities. Nan bamunga da adatan karunu da para chikala question ka uswal ka wagam da yautan pa bara kichi. Bilal school ta zika nazi, Ahmad da Quran majid tilawat ka wika nazi, Aisha kor ki kar ka wika na, Salma lukhi inzi ka na inzi. No da wa pa English ki wada sang kao. No chunki da present indefinite tense de, kam tense de? Present indefinite. Aw da present indefinite mana sa da? پہلے حال مطلق او دا دے آئیڈنٹیفیکیشن سا دے تاہے تی ہے تے ہو یا اردو پہ قریب آخر کی تاہے تی ہے یا تے ہو عام طور رازی او دا مونگی اس کا او دا کم قسم کارون دا پارا یا او دا مونگ دا ہیبیچول دا ڈیلی یا دا روٹین ایکشن دا پارا استعمال ہو یا او دا مونگ دا habitual daily یا routine activities دا پارا use کاؤ کلے چی دے positive structure وی دا already مونگا اپا تیرا activity کی discuss کلے نو اول اول subject یا file لگی بیا دا verb دا past form سر s یا es او بیا باقی مان دا جملے لگی او کلے چی من پی جملے لکو دا habitual tense نو دا پائل یا سبجیکٹ نا پس ڈز ناٹ یا ڈونٹ لکھو ڈز ناٹ دا ہی شی ایٹ او سنگولر ناؤن سارا لگاؤ او ڈونٹ دا یو وی دے او پلورل ناؤن سارا لگاؤ او بیا صرف دا ورب پاسٹ فارم وی ایس یا ای ایس پا مثبت جملوں کی لگی پا من پی کی ایس یا ای ایس مونگ نہ لگاؤ صرف دا ما ورب پاسٹ فارم لگاؤ خواہ کا جملہ دا واحد نہ شروع کی گی او کدا جمع نہ شروع کی گی کدا ہی شی ایٹ او سنگولر ناؤن نہ شروع کی گی او کدا یو وی دے او پلورل ناؤن نہ شروع کی گی خود ڈز ناٹ یا ڈونٹ نہ پس دا ورب فرسٹ فارم وی او بیا ریسٹ آف دا سینٹینس باقی مان دا جملہ وی دا آر نہ ریسٹ او دا ایس نہ سینٹینس مین باقی مان دا جملہ وی دا یوز کو کلا چیز دے ٹینس مونگ سوالیہ پہ خرے لکھو او پائل زمونگ سرا واحد وی پائل سوی واحد وی یا ہی وی شی وی ایٹ وی یا سنگولر ناؤن وی نو اول اول پکرے کہ ڈز لکھو چی سوال تپوس کو او بیا سبجیکٹ یا پائل وی بیا دا ورب پاسٹ فارم او بیا باقی مان دا جملہ وی رائٹ لکا کزستا سن تپوس وکم چی ڈز بلال ریسائٹ دا ہولی قرآن بلال دا قرآن مجید تلاوت کئی نو تاسو بسوائی یس ہی ڈز او آغا تلاوت کئی او کن نہ کئی نو سبوائیو نو ہی ڈزنٹ ریسائٹ دا ہولی قرآن تلاوت نہ کئی عام طور عموماً نوئی تلاوت عادتاً رائٹ کدا تاسو ته وایم چې ډز احمد گو ٹو سکول گڈ او چې نزی نو سبا وایو نو ہی ڈزنٹ هغه سکول ته نه دی سپوز هغه مدرسې ته ځي نو ہی ڈزنٹ ہی گوز ٹو مدرسہ مدرسې ته ځي ڈز سلما اسٹڈی عربک Yes, she does. Does Fatma clean the house? Yes, she does. Oh, good. Does she watch TV? No, she doesn't. Yes, she does. یہاں پر اسی سٹرکچر کے مطابق yes, she does. اگر میں آپ سے یہ پوچھ لو ڈز بلال گو ٹو اسکول بلال اسکول کو جاتا ہے سپوز بلال کا ایکٹیویٹی یہی ہے یہ نہیں ہے تو ڈز بلال گو ٹو اسکول نو ہی ڈزنٹ ہی ریسائٹس دا ہولی قرآن جب مثبت جملے سے کل منگوایو نو ریسائٹس ایس یا ای ایس بور سر وایو یا ڈز احمد ریسائٹ دا ہولی قرآن گوڈ نو ہی ڈزنٹ ہی گوز ٹو اسکول ہی گوز ٹو اسکول دا خو مثبت جملہ شوا نو پدی کی با ایس یا ای ایس وایو ڈز سلما گو ٹو اسکول گوڈ نو شی ڈزنٹ شی اسٹڈیز عربک اسی طرح ڈز فاطمہ اسٹڈی عربک گوڈ نو شی ڈزنٹ شی کلینز دا ہاؤس اور ڈز شی اسٹڈی ڈز شی گو ٹو اسکول گوڈ نو شی ڈزنٹ شی واچز ٹی وی واچ اور واچز نو دا شان چې کلم ډیر ویورز اینڈ لیسنر تاسو دا یو واحد تن په باره کې کوېشن کوي چې پلانې سړی پلانې ماشوم پلانې زنانه یا نارینه که هر سوي یو کار وایي چې دا کوي یا نه کوي نو دا عادتن کارونه لپاره په شروع کې ډز وایي ډز بلال ریسائټ د هولی قرآن ډز یور فادر ووک ان د فیلډ ډز خالد پلے کرکټ
نو چې کله کرکټ کوي نو یس ہی ڈز او چې نه کوي نو نو ہی ڈزنٹ او چې کوم ایکټیویټی وي نو بیا په مثبت صورت کې وایو نو نن زموږ د ایکټیویټی بنیادی مقصد د کم قسم اسمونو سره به موږ ڈز وایو نو ڈز چې کله پایل زموږ سره سنگولر ناون وي یا ہی وی یا شی یا ایٹ وی نو دا غیر سره به ڈز وایو په شروع کې او ڈو والا با آخو آلرڈی مونگ ویلے بیا بیا ہم ڈسکس کرو چی یو تن تواوی چی تا کرکٹ کے کنن بیا با ڈو یو پلے کرکٹ ڈو یو ریسائٹ دا ہولی قرآن ڈو دے واچ ٹی وی ایٹسیٹرا ڈیئر ویورز اینڈ لسنر پر اور ٹڈے پراورب از ایگزامپل از بیٹر دین پریسیپٹ ایگزامپل مین مثال از بیٹر بہتر دے دین پریسیپٹ پر نسبت دا قول نا دا وینا نا دا پرمان نا ایگزامپل بہتر دے نو اوروں کو نصیحت خود خود میا پسیحت دا اردو دا مطلب منگل پکار دی چی پختو کی دی عام طور دا چی ملا خپل تا بل تا مسئلے کی خپل ځان هیر کی نو مطلب اول منگلا خپل ځان باندې فوکس کول پکار دی چې آیا دا صفت دا خوی دا خا اخلاق وغیرہ په مونږ کې شته کنه چې بل ته خبره کو نو بل ته چې خبره کول وین نو بیا سرم کوي چې په خپل په یو تن کې وی او چې کله په خپل په یو تن کې اوسې نو بل ته وین نو هغه بیا اثرم نه کوي لکه یو بزرگ مطابق چې څنګه راځي چې هغه یو ماشوم ورل راغی شي لارې ویل چې دا ګول ډیره خوري نو بزرگ ورته ویل چې یاره دا ته سبا راولا نو چې سبا یې بوتلو نو بزرگ ماشوم ته وویل چې یاره دا ګوړه مه خوره دا خسیز نه دی ښه نو هغه پلار یې ورته وویل چې تا ماته پرون ورته دا خبره ولې نه کوله دا خو تا پرون هم کولی شوه نو هغه ویل چې پرون ورته ما ځکه نه کولی چې پرون ما په خپله ګوړه خوړل وه او چې زما خبرې به په ده باندې اثر نه وی کړی د دې د دې یو دغه مطابق د دې پراور مطابق دا قول رایاد شو چې ایگزامپل از بیټر دین پریسیپٹ یا چی ایگزامپل مین عملی او پخپل یو کار کول بیٹر دی په د نسبت د قول یا د وینا نه ډیر ویورز اینڈ لسنر ٹرائی ٹو واچ دا ویڈیوز ریگولرلی اینڈ ڈونٹ فوگیٹ ٹو شیئر دیم ود یور نیئر اینڈ ڈیئر ون ایز ویل تھینکس الاٹ خدا حافظ